دوستای نهایت گرامی و تاجران بزرگوار هستیم با شرکت تولیدی ترشی و مربای دعوتی. اوروره سه مسئول ده اوروره معرفی که نجیب الله مقصودیم ده قندار تولید موده ده ده پلوی مغز ده پینر بطر ده قروت ده قروت ده ده یول سه ورکم سهی ده ده چی شی ده؟ ده شدی ده دادا نارو مربا میبینیم دادا نارو مربا ماشاءالله دا پینر بٹر زوانانو لپاره دا ماشمانو لپاره اش پروتي ها دا څه شي ده دا چکنی ده چکنی ده دادا طبيعي د انګورو څخه سترکا او اچار جوړي ماشاءالله دا خو کروت کروت ده دا الواده نه نه شپيره شپي ها سندل ها bale ho دا صابونه ده شپيره ده صحیح ده دا صابونان دي د انارو څخه جوړو ها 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 دا د انارو څخه جوړې دي دا د ګلګلاب څخه جوړې دي دا د بادام څخه جوړې دي ها ها دا د قندار او امغه مخصوص صابونونه ده ها ماشاءالله ها اوره ډیر ډیر مننه مننه